راتستون زد پیسو د دکاندارا زندگی دلتا پسو د دکاندارا راتلی جانانا ته څنګه د بابا د کاروان غړی جانانا او په سپینو خپو د سپین پانزیب شرنګا چې راویخ نکړې خفه نه شي خو ته لکه چې مړی یې جانانا او افغانه دا منم چې ته زما د زړه افسر یې خو ته هم ګورې بې له ما نیمګړی یې جانانا اوس به راشم یو څو ټپو لکه ستاسو خوښې بیا به دا تابان زمیر خان یا چې کوم سړی ټپه کولی شي هغه دې هم راپسې راځي ښه دنیا ده تاسو تابانه راځه تابانه زمیر خان راځی جی دومره لرې راغلی وو چې تاسو کم از کم انټرټین شئ خوشحاله شئ زمیر خان او تابانه دوه ګلونه رانه ګیر چاپېره دي غم مه کوه تاسو کښېنئ جی زمیره راځی راپسې ښه خاموشه ښه لږه ایکو ورته ورکه زړګیا او جارو په منځ دالان کې پرېږده هی په کوڅه تیر شو یار دې بل وطن ته ځینه او مدام به زه در سره نه یم او چې به دې زلفې د خندانو خلاصوم او زما د غرونو پنه یارنو دیدن د باد سره شامل کا چې راځینا او زما د سوکړل چې لاړې او په ځان دې اور کړل د یارانو محفلونا او یا په ماشه کې جانان خبر کینو او یا کسوک مخوخ وی دین دوی لور بایما او من دی منم ستا نظار شما او یا ما دارام گوله خوڑلی خوب رازینا او تمبل پا گوٹ کی چرتا کی دینو آواز راکا گور پڑ پسانو پتا بولے او نن تمبل مارا جنے گورتا کزوینا او تمبل پشلق وہا محبوبے اے سبب گورم ستا دگوتو پر حرنا زمادی سا نصیب کڑو هم زولی گل شوی زغوٹے وری جی دما او درغی دو امید می نشتنو او تاو کڑی غشی می پزلو خوڑ لی دینا او ستا یارانی تا بٹنگ نشما او یا تاویل در زن بنگڑی دورزی ما تاو ما او یا پا ما بکڑ خزا پریدی نو او یا بیا با دی مورخ پل خور ایلا ورکوینا او تا داسی کنگ دا خیال گرزنو او زبلوگی دا سپیلنو در تکو ما او دا مو
محبت دا اخری حد په حساب کیما دا محبت دا اخری حد په حساب کیما تا سر ناسی ما اوستا په انتظار کیما او جانان مې زیل د زړه پریکړې لکن اختر پچور لے دوز مکی لزما او د زلف تار می او بو یوڑو بغم شریکا یار نسا گدرنا او زلمی د سوات حسینو یوڑو اے تش پنجرا پا ملکن را کزوما او تاوان د دوالو برابر دینو اے مات بیللی تازا بیللی ما رات ستون زد پیسو دا دکندارا زندگی دلتا پسو دا دکندارا رات ستون زد پیسو دا دکندارا زندگی دلتا پسو دا دکندارا دا چیزو دا چیزو دا چیزو دا چیزو دا چیزو یم برباد دا چا دلاسا اغا پیغلا پا مزو دا دکندارا اغا پیغلا پا مزو دا دکندارا دیر من نکو مجی خوشحال را توسید اللہ